الرحيم د فیسبوک معزز دوستانو سلامونه او احترامات می ومنه الله دی وکي چې ټول راته روغ جوړ او د صحت کلمو پر تن وي. ملګرو نن ان شاء الله موږ په خوانی درسونه چې کوم ویلي دي اکثره په هاو او بیا شاته یو کلمه کارول کیږي چې دی هغه یعنی دی اصلی معنا دی هاو نسبتا تغییر کوي چې په هغې اساس موږ مخکې تللي یو تر اوسه پورې چې موږ ویلي دي هاو اولډ دی چې اولډ زوړ ته وایي هاو څنګه نو هاو اولډ څو کلن هاو اولډ آر یو هاو اولډ از یور برادر هاو اولډ از یور کلاسمیټ نو په هاو اولډ باندې وغږېدو دې تر څنګ په هاو آفن باندې تر اوسه پورې غږېدلی یو څو کره ته هاو آفن ډو یو go to school in a day, how often do you watch TV, how often do you play cricket. نو په دغه مواردو دې تر څنګ په how many او how much چې how many او how much دواړه څومره ته وایي خو فرق دا و چې ما درته وی چې many د شمیریدونکي یا countable nouns او much د non count یا uncountable nouns یا د نه شمیریدونکي نومونو دپاره کارول کیږي لکه how many brothers do you have, how much sugar do you have, how much water do you have. نو مطلب دا چې how many او how much موږ کړلی دي نو تر اوسه پورې how old, how many, how much او how often په دغه څلور مواردو موږ خبرې کړې دي او دغه نور موارد چې پاتې دي هغه انشاءالله نن د درس موضوع دی چې دا به ختموو چې how far, how long, how tall, how high, how wide, how deep مثلا همداسې نو دغه مواردو باندې به خبرې کوو نن انشاءالله. دې تر څنګ تیر شوي درس کې په demonstrative pronouns او demonstrative adjectives باندې موږ خبرې وکړې چې this, that, these, those دغه څلور دانې دا هم demonstrative pronouns دي او هم demonstrative adjectives خو په هغه صورت کې چې کله د دوی نه شاته verb راشي یعنې demonstrative pronoun دی لکه this is a teacher, this is my classmate, she is my mom نو په دغه صورت کې دا demonstrative pronouns دی او که شاته اسم واقع شي نو په دغه بیا demonstrative adjective کیږي لکه this book is interesting, this student is intelligent نو په دغه یا these students are smart, these students are good players نو په دغه صورت کې دا demonstrative adjective کیږي. نو اوس مرګلو ځینې وخت کې اکثره مرګلي پوښتنې م کوي او نسبتا پوښتنې معقولې دي چې هغه د درسي نصاب په هکله پوښتنې کوي چې که چېرته موږ یو درسي نصاب د دې برنامې دپاره وټکو چې هغه نصاب مطابق مخکې لاړ شو نو ما مخکې هم دا خبره یو وارې کړې وه او اوس هم ستاسو نظریات په دې اړوند غواړم هغه دا چې که چېرته لازمه ګڼئ چې یو مشخص نصاب وي درسي نصاب البته یعنې یو کتاب باید تر څو چې یو کتاب انتخاب شي ما مخکې درته ویلو چې هیډوی او انټرچینج او سټریم لاین او آی آر سي دا هغه نصابونه دي چې نسبتا چلیږي تر اوسه پورې ممکن تاسې ورسره اشنا وی او نومونو سره بلد وی اورېدلې مو وي نو که بیا تاسې لازمه ګڼله چې کوم درسي نصاب شروع شي نو بیا هغه تاسې هغې کې یعنې په هغې باندې فکر وکړئ بیا به انشاءالله زه یو وخت لایو راشم بیا به په همدې باندې خبرې وکړو بحث به وکړو نو اوس به زه درس شروع کړم مرګلو بیا اخیر د درس کې انشاءالله چې وخت و بیا به په دې مواردو نور هم خبرې وکړو نو اوس درس ته ځمه نن مو چې د ګرامر کومه برخه ټکلې دی هغه آرټیکل دی هغه هم اندیفینیت آرټیکل ښه مرګلو زه به د کمرا خدای دې وکړي چې صحیح وي انشاءالله کومه ستونزه نه وي ښه زه به د ګروپ لږ را نږدې کړم تر څو ښه واضح معلوم شي انشاءالله چې ستونزه به نه وي مرګلو نن د دریمې میاشتې یا مارچ څلورم تاریخ دی مارچ یا دریمې میاشتې څلورم تاریخ د 2019 یا 2019 کال اوس مرګلو اول ګرامر ته داخلیږم مخکې د دې نه چې کنورسیشن برخې ته داخل شم ګرامر ته داخلیږم ما ګرامر کې چې کوم عنوان ټاکلی دی اینډیفینیټ آرټیکل دی اصلا آرټیکل چې دی دا یو تعریف د تعریف حرف دی دا د آرټیکل دا د تعریف حرف دی چې دا په دوه ډوله دی یو ډیفینیټ دی یعنی معلوم آرټیکل مرګلو دې ته وایي آرټیکل اصلا ناون ډیفاین کوي ناون تعریفوي چې ناون ډیفینیټ دی او که اینډیفینیټ دی یو ډیفینیټ آرټیکل دی یو اینډیفینیټ آرټیکل دی
ديفينيت دا معنى چې معلوم یا مشخص، ان ديفينيت دا معنى چې نامعلوم یا نامعين. نو ارتیکل چې دی دا ناون ډیفاین کوي یا تعریفوي چې آیا دغه ناون ډیفینیټ دی او که دا ناون انډیفینیټ دی. نو ملګرو، انډیفینیټ ډیفینیټ چې دی د یا ځې دغه ځه چې دی دغته ګرامر له نگاه نه ډیفینیټ آرټیکل وایي، او انډیفینیټ آرټیکل چې دی هغه آ یا ان دی. آ یا ان، نو دغه دوه چې دي دا انډیفینیټ آرټیکل دي. نو زموږ د درس موضوع انډیفینیټ آرټیکل دی، نه ډیفینیټ آرټیکل. نو اوس به زه تاسو ته په دغه انډیفینیټ آرټیکل یا دغه نامعلومو تورو باندې یو بحث کوم چې دا موږ ته راښیي چې د ناون یعنی آرټیکل خو مجموع کې ناون ډیفاین کوي، ناون راته ښیي تعریفوي چې آیا دا ناون ډیفینیټ دی که انډیفینیټ. نو کله چې موږ ای ان یا ا ان وایو دا معنی چې اوس ناون انډیفینیټ دی. اوس به زه دغې موضوع ته راځم. دا مې دې په خاطر درته ولیکل چې تا سره یو ذهنیت پیدا شي چې دا د کومو اقسامو نه دی. نو دغه د درس موضوع زموږ نه دی او دغه دی. نو اوس به انډیفینیټ آرټیکل نه زه بحث کوم. ښه، اوس راځم ملګرو، انډیفینیټ آرټیکل او چې هغه ا او ان دی. نو اوس ښه، انډیفینیټ آرټیکل، ښه، دا تقریبا نامعلوم دي، تعریف توري دي. انډیفینیټ آرټیکل یا انډیفینیټ آرټیکل، ځکه چې دوه دي، که دا اس ور واچومه نو یا به م ښه شي. دا ملګرو دوه دي، ما مخکې درته وي، یو ای دی یو ان دی. تاسې به ملګرو ډېر وخت کې د ای یا ا او ان کاروئ دغته ګرامر کې انډیفینیټ آرټیکلز وایي. لکه موږ داسې وایو This is a teacher. This is a teacher. یعنی دا یو استاز دی. This is a teacher. یا He is a teacher. This is a book. She is a student. She is a student. This is an apple. This is an apple. نو وګورئ ملګرو، ان ا دا تاسې معمولا یعنی په جملو کې استعمالوئ، خو اوس په دې باندې بس کوو چې ا او ان. دا خو مو ګرامر له نگاه نه وویل چې انډیفینیټ آرټیکلز دی، یعنی دا اسم د نامعلومو اسمونو دپاره کارول کیږي، نامعلوم. مثلا زه وایم چې This is a student. دا یو شاګیر دی، یعنی معلومه یو شاګیر دی. معلوم نه دی چې دا شاګیر څوک دی، دا شاګیر په څووم صنف کې دی، دا شاګیر څو کلن دی، دا شاګیر د کوم هیواد دی، دا مشخص نه دی. خاص مې ویل چې دا یو شاګیر دی، This is a student. نو ځکه انډیفینیټ آرټیکلز ورته وایي چې دغه یو اسم تعریفوي، خو یعنی مثلا نامعلوم یا مبهم شکل سره، مثلا مشخص نه دی. یا He is a teacher. هغه یو استاز دی. نو دا معلوم نه ده چې He is an English teacher. He is مثلا computer teacher. He is computer technology teacher. He is سره کانته استاز دی، pronunciation teacher یا writing teacher. د څه شي استاز دی؟ لیکنو دی، تلفظ دی. نو په دې اساس دغته indefinite articles وایي. خو ملګرو اوس سوال دا دی چې ا او ان کله کارول کیږي؟ فرق څه شی دی؟ دواړه یو ته وایي ملګرو. ا او ان دا دواړه د یو په معنی یا ون په معنی راځي، هیڅ فرق معنی کې نشته. نو چې معنا کې فرق نه لري، مثلا زه وایم، تاسې به اورېدلي وي چې ځینې ملګري داسې وایي چې کله یو اسم په وویلو شروع وي، وویل خو تاسې زده دي چې ای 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 او یو، کله چې یو اسم په ای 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 او یو یا وویل شروع وي نو ان کارول کیږي. لکه څنګه ان اپل یوه معنا. نو دا اپل یو اسم دی، په وویلو شروع دی، نو ځکه مې ان وزن. که زه وایم چې دا یو معنا دی، This is an apple. دا یو معنا دی، دا یوه معنا دی، نو دا ان. یا مثلا اورنج، اورنج نارنج ته وایي. که زه وایم چې ان اورنج، یعنی یو نارنج، This is an orange. ځکه چې په وویلو شروع دی. او کوم چې په کنسوننټو شروع وي، بیا د ان په ځای ا کارول کیږي. بیا د ان نه، مثلا زه وایم پن معنی قلم. دا په وګوره، په وویل نه، دا خو په وویلو شروع، خو دا په پی شروع دی، پی کنسوننټ دی. نو چې پی کنسوننټ وي پن، اوس دس، مثلا زه وایم چې دا یو قلم دی، څنګه وایم؟ دس
is a. This is a pen. This is a pen. نو مرګلو یو شی ته مو فکر وی چې ا او ان دا خاص په سنگولر ناونس کې استعمالیږي د جمع یا پلورلز لپاره نه کارول کیږي ولې نه کارول کیږي ځکه چې ا او ان د یو په معنا راځي د یو مفرد ته وایي سنگولر ته یعنی پلورل کې خو دوه درې چې کله پلورل شي نو یو نه ده یو نه زیات شو نو چې کله یو نه زیات شو دا معنی چې د ا او ان خو د یو د پاره نه شي یو نه زیات شو بیا ا ان کارول کیږي نه نو جمع کې به تاسې ا ان نه کاروئ که تاسې وایئ چې دیز آر اپلز These are oranges. These are pens. نو تاسې به ا ان نه کاروئ یو او بل مرګلو دا خو ما تاسو ته دغه خبره وکړه چې تاسو کورسونو کې د څو کاله اورئ چې کله کوم اسم په کنسونېنټ شروع شوی وي ا کارول کیږي که په واویل شروع شوی وي ان کارول کیږي خو دا اوس زه خپلې خبرې ته راځمه چې دا ما تاسو ته د دې په خاطر وي چې تاسو سره دا ذهنیت مخکې نه و دا ذهنیت مخکې نه و نو ما تاسو دا خبره ځکه واضح کړه اوس راځم خپلې طریقې ته چې ا او ان په خپله طریقه درته ووایم چې کله ا کارول کیږي کله ا ان او فرق څه شی دی فرق څه شی دی نو خو بیا هم یو شي ته تاکید کوم مرګلو چې دا به خاص په سینګولر کې استعمالوئ سینګولر یعنی مفرد دپاره د جمع دپاره استعمال نه کوئ ځکه چې ا ان د یو په معنا راځي یو وي مفرد جمع دپاره دغه بیا نه کارول کیږي These are apples. These are oranges. Those are pens. Ha. Us au bel da che ismi khas sara ma karawai margaro. Proper noun. Proper noun sara da ma karawai. Common noun sara karawai. Kaza ismi khas sara. Za wae ma che this is masalan Ali, ha? Ali. Ali che de proper noun ismi khas de nota se da se ma che this is an Ali. دا یو علی دی نه دیس از علی دا ما کاروئ د پراپر ناون سره یې ما کاروئ یا دیس از که دغه ځای کې زه وایم چې دیس از مثلا بلال یا شاکر نو تاسو وایئ چې بلال دیس از ا بلال نو دا خو کنسونېنټ دی دیس از ا بلال نه دا شیان ما کاروئ پراپر ناون سره یې ما کاروئ او پلورل ناون سره دا خاص سینګولر سره راځي ښه اوس مرګلو خپل درس ته راځمه خپلې م څنګه خپله تشریح کومه ای او ان دا خو ما تاسو ته وویل چې کوم اسمونه په واویلو شروع وي ان راځي او کله چې په کنسونېنټ شروع وي ا راځي خو نه تاسو دې ته مه ګورئ چې دغه اسم په واویلو شروع شوی دی که په کنسونېنټو تاسو دې زه داسې وایمه کوم اسمونه چې په واویل نه بلکې په واویل ساوند شروع شوی وي په واویل ساوند شروع شوی وي ان راځي ان کوم اسمونه چې په کنسونېنټو نه کنسونېنټ نه دا نه کنسونېنټ ساوند د کنسونېنټو په آواز شروع شوی وي هغلته ا راځي دا زما دا تاسو مرګلو دا طریقه زده کړئ دا ما چې درته وویلې کوم اسمونه چې په واویل ساوند یعنی په واویل آواز باندې شروع شوی وي ان راځي او که په کنسونېنټ ساوند باندې شروع شوی وي ا راځي حرف مهم نه دی واویل مهم نه دی کنسونېنټ مهم نه دی زه اوس درته مثالونه څنګه واویل تاسو به چې خی واویل ساوند څه دی زه به درته پښتو کې لنډه یو طریقه وښیم چې واویل ساوند څه دی الف الف یا الف که داسې درته ولیکمه چې تاسو مرګلو هر اسم چې په اول کې تی پښتو ته چې تلفظ یې وکړي اول کې چې الف راځي تاسو ان استعمال کړئ ان کله چې یو اسم په اول کې یعنی تاسو تلفظ کوئ اول کې چې الف آواز ا داسې ا دغسې څه شی راغلو آواز ا یا ا دا آواز چې ورکړو نو تاسو همیشه ان استعمال کړئ دې ته یې مه ګورئ چې دا واویل دی که دا کنسونېنټ دی خو چې ا آواز یې اول کې راغلو تاسو ان استعمال کړئ کنسونېنټ څه معنی کله چې د ا اواز ورنه کړو د ټول کنسونېنټ اوازونه د ان ما استعمالوي ا استفاده کوي خدای دې وکړي مرګرو چې په دغې ټکي پوه شوی وای ډېر مهم اړین ټکی و بیا هم درته وایمه چې واویل ساوند کله چې واویل ساوند نه یو اسم شروع شوی وي یعنې هغه اسم چې اول کې ا د الف آواز راځي ټولو دپاره ان کاروئ حرف ته مه ګورئ چې واویل دی که کنسونېنټ دی یا په واویل شروع شوی که کنسونېنټ کله چې ا کلمه راغلی نوی نو دا کنسونېنټ سم له ټول دی پر او وکړه و دی الف کلمه چې نوی راغلی وزر ته مثال وایم ګوره مثلا زه تاسو ته ځای وایم دا او رنج
تاسی دغه کی وس او کرو دته ما ګوره چې دا وویل دغه کانسونر دته ما ګوره اواز ته که زه اورنج ولیکم مثلا اورنج که داسی ولیکم دا او اول کی چې راغلی الف چې الف راغلی دی واچول ان ځکه دغه وویل ساوند باندې شروع شوی ا دغه الف دی وویل ساوند دی مثلا زه دته لیکم اپل اپل ها اپل څنګه دی داسی صحیح دی ا پل دا په الف شروع دی کنه چې الف دی شروع دی بعد وویل دی واچول ان زه لیکم مثلا یو یونیورسیټی یونیورسیټی چې وای په هانتون ته یونیورسیټی یو دی څنګه تلفظ کیږي یو نی ور سی ټی یونیورسیټی ها دا په چې شروع دی الف نه شروع دی نه په یا شروع دی چې یا نه شروع وي او واچوه وګوره مرګلو ما درته ځکه وویل چې یونیورسیټي که تاسې وویل او کنسونېنټ ته وګورئ دا هم په وویلو شروع دی نو تاسو باید ان واچوئ نه ان به تاسې نه اچوئ ما درته وویل چې تاسې دې ته مه ګورئ چې دا په وویلو شروع دی که په کنسونېنټ شروع دی دې ته وګورئ چې دا په وویل ساوند شروع دی که په کنسونېنټ ساوند باندې شروع دی نو دا په الف یونیورسیټي په اول کې الف رانغلو دا څه شی راغلو یو یا راغله چې یار الف رانغلو پوهشه چې دا وویل ساوند نه دی کنسونېنټ تاسې او وکاروئ بل مثلا زه یو بل مثال وایم یو ساعت یا اور اور دغه مرګلو اور ویل کېږي د اچ سایرن دی اور ا ور داسې ویل کېږي چې اور ویل کېږي اوس څه شی الف باندې شروع شو اواز یې اور نو چې الف باندې شروع شو ان واچوئ ان اور دې ته مه ګوره چې دا کنسونېنټ باندې شروع دی شروع دی وي مشکل نشته اواز دې هغه دی دی وویل اواز دی ګوره دا په اچ باندې شروع و مرګلو خو ما ان استعمال کړو کنی په کار خو دا و چې ان استعمال کړی خو ما یو حرف ته نه دی لیدلی ما یې اواز ته ولیدو دا په وویلو شروع دی خو ام استفاده کړو ځکه چې ما یې حرف ته نه دی لیدلی ما یې اواز ته لیدلی دی خدای دې وکړي چې په دغې ټکي پوه شوی وی آنست صادق ته وایي آنست ان آنست ګای صادق چې ریښتونی وي زه وایم ان آنست ځکه آنست لکه دغسې آنست دا داس آنست نو وګوره الف اواز یې په الف شروع دی چې په الف شروع وي دغه زه یا ام لیکم یا یو حرف زه داسې لیکم ان ام ان ام ځکه چې وره وکړه دا کنسونېنټ دی خو اواز ام ام دا اواز یې په الف شروع شوی دی اواز یې په الف شروع شوی دی نو مرګلو خدای دې وکړي چې په دغه ټکي پوه شوی وای ډیفینیټ ان ډیفینیټ آرټیکل کې اے ان چې دواړه د یو په معنا راځي فرق مې درته وویلې بیا هم درته وایم چې دا مهم نه دی چې یو اسم په وویلو شروع دی که په کنسونېنټو مهم دا دی چې دغه اسم د وویل په ساوند شروع شوی دی که د کنسونېنټ په ساوند شروع شوی دی دا ډیره مهمه خبره دی ملګرو دغې دغه ټکي ته مو ډیر فکر وي ډیر مثلا دا یو ام نه شروع شوی خو ما ان استفاده کړو ځکه د ام ما ته ساوند مهم دی ساوند بیا یونیفارم یونیفارم وګوره یونیفارم په یو شروع شوی دی یو خو اصلا کنسونېنټ نه دی وویل دی خو تاسې به ا استعمالوئ ولې ځکه چې یونیفارم یونیفارم دا دی په الف اواز نه دی شروع شوی یا دی نو دا د کنسونېنټ ساوند دی وویل ساوند نه دی نو ان نشو کاروئ دا به ا کاروو خدای دې وکړي چې په دغه درس باندې پوه شوی ملګرو ځو بعدي کنورسیشن برخې ته ښه کنورسیشن برخه کې ملګرو ما بیا هم دغه د هاو هغې استفاده کړې دي استعمال کړې دي ما درته وویل چې ښه ملګرو هاو فار فار لرې ته وایي ملګرو هاو فار یعنی څنګه لرې څنګه لرې دا معنی چې څومره لرې څومره لرې مثلا چې فاصلې دپاره مثلا زه داسې وایم هاو فار از دغه ځای کې یو نوم واچوه د لوکیشن د ځای فرام ل دغه ځای کې بل نوم واچوه هاو فار از کابل کابل څومره لرې دی فرام د کوم ځای نه
from Jalalabad, from Nangarhar, from Khust. Eh, wachama. Ha. How far is Kabul from Khust? Masana Kabul di Khust na sumra lari re. Tasi bawai margalu kama far istimal kare o tasi istimal wakai dasi wakai. It is. Tulu sara it is. It is. Masana zawayama 200 kilometers far. Ma far karawala de tasu malkai. It is 200 kilometers far. Yani aga 200 kilometra lari de. 200 kin. How far is tasu dalta yo zai achawaishe from daga di daga zaina. Daga zai tumra lari de di daga zaina. Ha. Zawus biyam waya masalan. How far is USA? How far is United States of America from Afghanistan? Yani America di Afghanistan na tsumra lari re. Zavirasham, it is 2,000 kilometers far. Yani aga 2,000 kilometra lari re. No margalo tasi far, yani how far, yani tsumra lari. Zawayama, ita kur tsumra lari re. How far is your house? How far is your home? Tabway, it is 60 kilometers far. Aga shpita kilometra lari de. It is 60 miles far from here. Aga di daga zayna shpita mile lari de. Ya, it is 50 miles away. Yani aga pinzus mile lari de. Awim lari de. Khutasu farm karawaish margolu. Zaka daga si. Kha. Zawaya machi. How far do you go to school? Tamaktab ta tsumra lari zi. I go 16 miles. Yeah, I go 16 miles away. Yeah, my school is 16 miles away from my home. Yani dagay ma maktab chi de shpanas miles uma di kurna lari de. Ho how far mana tsumra lari? Tsumra lari. Khadaga margalo ta tinsuna veri di. Simple present tense ta sara kanta jumla de ki jurawa shay. Tur muk simple present tense na watali na yu. Bale agata dakhili gama. How long? Kha. Lang margalo ugd tawai, ugd, ugd. Khuda, how long po dwao mana ura zi dalta? How long mana tsumra ugd? Tsumra ugd. Masala zawayam, how long is, yaw shay khay, how long is this wall? This wall. Masala, da di wall tsumra ugd de. یعنی طول دی تاسی خیدی طول دی پارا کراول کی گیدی طول او عرض مو هندسا که خوبا مویلی بی How long is this one? ده دیوال چمرا اوگ ده نو تاسی بیاما در تویره چه اغابه کرو It is دلتا 60 meters ده شپیتا متر چی شه ده ده چی لانگ ویلی ده مرگلو تاسو با خیر کی لانگ وای This is 60 meters long. It is 60 meters long. Yani da shpita metra ugde. Da diwal tumra ugde, shpita metra ugde. It is 60 meters long. How long is this room? It is 6 meters long. No margalu chi devili chi how far, tamakhir ki far wachwa. Devili di long, tamakhir ki long wachwa. It is 60 meters long. Dir asana de. دیر آسانه ده هاو لانگ ده خو یو مانه و مرگلو چه هاو لانگ زمان در توقع چه دی وگدوالی دی پارا کرول کیگی بل دم دی طول زمانی دی پارا کرول کیگی دی وقت دی پارا طول زمانی یا دی وقت دی وگدوالی دی پارا کرول کیگی نو کلا چه دی وقت دی وگدوالی دی پارا وکرول شی ده مانه بدلوی هاو لانگ ده مانه چه سمرا وقت دی پارا سمرا وقت دی پارا یعنی ده وقت وگدوالی خیلی لکه زوائما هاو لانگ Does this movie last? How long does this movie? This what I said earlier. This movie man a daga film. How long does this movie last? Last man a dawam kawal. Dawam kawal. How long does this movie last?
دغه فلم څومره دوام کوي، یعنی دغه فلم څومره وخت نیسي، یعنی څومره وخت دوام کوي، دی وخت اوږدواله. How long does this movie last؟ دغه فلم څومره وخت نیسي، یا لاست په دې تاسو بل کلمه هم کراوای شئ. How long does this movie take؟ یعنی دغه فلم څومره وخت نیسي، take هم تاسو کراوای شئ. تاسو وایئ it، یعنی this movie takes، اخلي it takes یعنی دغه فلم اخلي 60 minutes، شپیته دقیقې، یا an hour. ځکه تاسو خو ان زده کړم، زه وایم this movie takes an hour، دغه فلم یو ساعت وخت نیسي. نو how long does it take؟ it takes 1 hour، it takes an hour، it takes 60 minutes. ها نو how long په present perfect tense کې مرګلو استعمالیږي، ډېر ښکلی استعمال لري، خو چون present perfect tense موږ ویلی نه دی، هغې ته نه داخلیږم، خو د وخت د اوږدوالي دپاره مثلا زه وایم how long have you lived in United States، یعنی څومره وخت کېږي چې ته په امریکې کې اوسېږي. I have lived in United States for 10 years، لس کاله کېږي چې زه په امریکې کې اوسېږم. How long have you worked in this office، په دغه دفتر کې څومره وخت کېږي چې ته کار کوې. یا I have worked in this office for 3 months، درې میاشتې کېږي چې یعنی درې میاشتو راهیسې زه په دې دفتر کې کار کومه. نو how long perfect tenseونو کې ډېر ښه استعمال لري، خو زه perfect tenseونو ته اوس ځکه نه ځمه چې ویره یمه نه دی. ښه، بل مرګلو دا خو how far او how long و، او دې استعمال یې الحمدلله پوه شو، آسان آسان دي. او بل how tall، how tall، how tall دا معنی چې څومره tall جګ ته وایي مرګلو. how tall څومره جګ، خو داسې how tall are you، ته څومره جګ، یعنی جګوالی دې څومره دی، قد دې څومره دی. how tall are you، ته به وایې چې I am. دلته یو عدد واچوه، خو ده ټال ویلی دی مرګلو، تاسې به هم دلته ټال واچوئ. ما درته وویل چې how old are you، I am 6 years old. how tall are you، I am 60 centimeters tall. نو چې کله ده ټال واچولو، ته ټال واچوه، old یې واچولو، old واچوه، far یې واچولو، far واچوه، deep یې واچوه، deep. how tall are you، ته څومره جګ، یعنی قد دې څومره دی. I am مثلا 10، I am 10 feet، I am 10 feet tall، زه لس فوټه جګ یم. یا مثلا زه وایم چې I am 200 centimeters tall، زه 200 سانتی متره جګ یم. یعنی دغه قد ښایي تاسو دلته هر یو عدد چې تاسو خوښ وي هغه اچولی شئ. زه دا تاسې آر یو نه، how tall is your father، how tall is your brother، how tall is your father، پلار دې څومره جګ دی، یعنی قد دې څومره دی. he is 2 meters tall، he is 2 meters tall، هغه 2 متره تال جګ دی. دم تال کرولی تم تال دم دی. بل اوس مثلا که د ټال په ځای زه بل صفت وکاروم، څه خبره ده؟ های معنی لوړ، های لوړ. ما درته ویلو چې کله آی نه شاته جی ایچ راځي، جی ایچ نه تلفظ کیږي، خو د دې په خاطر لیکل کیږي چې د بلې کلمې سره فرق وشي. که زه دغه جی ایچ نه تلفظ کیږي، وران پاک کمه، های معنی هیلو، السلام علیکم، فرق بیا نه کیږي. نو دې په خاطر چې فرق وشي، خیر دی که نه تلفظ کیږي، دا وراچومه. هاو های معنی څومره لوړ، څومره جګ، دا د ارتفاع دپاره کارول کیږي، ارتفاع، لوړوالي دپاره. هاو های از دیس وال، دغه دیوال څومره جګ دی. هاو های از دیس وال، هاو های از دیس ماونټین، دغه غر څومره لوړ دی. نو ایټ از هاو های از دیس وال، دا دیوال څومره لوړ دی. ایټ از 5 meters. دې څه شی کارولی دی؟ های، زه به هم های کاروم. It is 5 meters high. How high is this mountain؟ دا غر څومره لوړ دی؟ It is 200 meters high. دا 200 متره لوړ دی.
یعنی مطلب دا مرګلو بیا در ته چې دی های کرول بی های وکروي دی فار کرول دی فار دی اولد کرول دی اولد د چې چی شي کرول دی هغه وکړ ځکه موږ داسې پښتو کې وایو دا غر څومره لوړ دی ته ورته چې دا 200 متر لوړ دی یعنی د لوړ کرول دی تم لوړ کروي دا دیوال څومره اوږد دی د لاس متره اوږد دی یعنی د اوږد کرولی تاسو هم اوږد داسې نه چې دی درته اوږد وایي ته ولته لوړ وایي دی دغسې بیا سور نه نیسي ښه بل مرګلو راشئ که د خپل د صفاتو ته چینج کړمه څه خبره دی دغه های په ځای مثلا ډیپ واچومه ډیپ ډیپ معنی ژور ډیپ څه معنی ژور دی ای پی ډیپ معنی هاو ډیپ یعنی څومره ژور How deep is Helmand River? How deep is Helmand River? Yani the Helmand Sind sumra jawarde. How deep is this ocean? How deep is this bay? How deep is this well? How deep is this lake? دغه یعنی ډانډ یا دغه سیند یا دغه بحر یا دغه د څومره ژور دی it is mother the truth it is دلته اچوي it is 60 meters it is 60 meters چی شی مادر ته وویلې چې دی های استعمال کړی وي های دی اولډ استعمال کړی اولډ دی ډیپ استعمال کړی ډیپ it is 60 meters deep It is 60 meters deep. Yani Helmand River tumra de. It is 60 meters deep. Agash pitam metra jawar de. Kala da deep yene. How deep is this lake? Da ga dang masan tumra jawar de. It is 5 meters deep. It is 5 meters deep. Da pinza metra jawar de. Da deep istimal kare. Ha. Da ho de rasan de margaru. Za da deep badlauma. Is khabara nashta. Deep kaza wide kama wide. دا ډیپ زه وایډ کم هاو وبخئ هاو وایډ وایډ معنی پراخ پراخ دا د څه شي لپاره استعمالېږي عرض لکه زه وایم دغه بورډ یو خو ارتفاع او طول عرض پراخوالی هاو وایډ از دیس بورډ هاو وایډ از دیس بورد یعنی دا تخته څومره پراخه پراخوالی څومره دی ته وایي چې it is دغه تخته چې دی یا this board is یا it is one meter یو متر چی شی wide د wide کارولی دی it is one meter wide how wide is this room دغه اتاق څومره پراخه دی پراخوالی څومره دی دې اتاق it is 3 meters wide it is 3 meters wide یعنی دغه چې دی 3 متره دی د پراخوالی دی نو how old تاسو وایئ how old are you I am 6 years old how deep is it is 6 meters deep How wide is it? It's 6 meters wide. How tall is it? It is 6 meters tall. How high is it? It is 6 meters high. No matlab, how far is it? It is 6 meters far. No matlab, margalu matlab me dawo chi kala daywe chi how old, tasi old akhir ki wide, high, deep, tall, aw far, far. No maksad da chi kuma kalima karawi tasi maga kalima karawi. No margalu dars فکر کوم چې تر همدې پورې بس دی زه به دا کمره راواړم مرګلو هاو د هغې سره چې وروستنی کوم توری یا کوم بل څه حرف یا کلمه راځي البته او د دې معنا بدلوي په هغې باندې موږ مفصلې خبرې وکړې د مخکې نه لګیا وو چې هاو اولډ هاو آفن هاو مېني هاو مچ او نن مو په هاو واید او هاو ټال هاو های هاو لانګ هاو فار هاو ډیپ په دغو مواردو خبرې وکړې انشاءالله سخت نه و
ډیر آسان وي. دې ترڅنګ دغه ان ډیفینټ آرټیکلس باندې چې مو خبرې وکړې، مهم ټکی پکې دا و چې کله یو اسم په واویل ساوند شروع شوی وي ان کارول کېږي، که په کانسونېنټ ساوند شروع شوی وي ا کارول کېږي. ما د واویل ساوند الف، کله چې الف باندې یو اسم تلفظ یې وکړي الف سر کې راغلی وي ان استعمالوي. دې ته ما ګورئ چې دا په واویل شروع دی که په کانسونېنټ. بس چې ا اواز په ابتدا کې وکړه، اپل، اورنج، امبریلا، ایګ، ایګ، لکه دغسې اول کې چې الف راتلو دا ټول ان ور واچوئ. که چېرته په واویلو یا الف سر کې نه راتلو، ورو که واویل هم استعمال شوی وي او وکاروئ. ا یونیورسټي، ان یونیورسټي، ان یونیفورم، داسې ا یونیک، داسې ان یونیفورم به نه وای. ا یونیفورم، ا یونیورسټي، ا یونیورسټي، ا یونیفورم. لکه دې ته ما ان اور وګوره، اور په ایچ شروع شوی خو اواز یې د واویل سم دی. ان اور لکه او هوا داسې شیان به. ان آنست ګای، هی از ان آنست مین. نو مطلب دا مرګلو، دا درسونه ډیر مهم وو. الحمدلله دغه مرګلو نظریات چې زه ګورم ډیر خوشبینه دي او ما ته ډیره خوښي دا راکوي چې دوی ماشاءالله درسونو سره مینه لري او ډیر څه زده کړي. د دوی د روزمره یا په کاري عمر کې نسبتا د دغه درسونو له برکته سهولت واقع شوی. نو دا متوقعیت یو یعنی را جسمان او روحان یو ارامتیا راکوي او وجدانن. او ډیر خوښ یم اله دې وکړي چې دغه درسونه د تاسو د استفادې وړ ګرځېدلې وي. که څه ستونزې وي او څه انتقادات، پیشنهادات، مسینجر مو په اختیار کې دی، تاسو کولی شئ ماته میسیج وکړئ. نور مو وخت البته نه نیسمه، ښه وختونه او ښې چارې. په لوی او متعال خدای مو